د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د زیارت پر ورځ په برسلز کې د ناتو په غونډه کې ټینګار وکړ چې اروپایي غړي هیوادونه باید د سازمان په دفاعي بودیجه کې خپل برخه دوه برابر زیاته کړي. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل مکرون له غونډې مخکې خبریالانو ته وویل د هیله مند چې ناتو به په راتلونکي کې نور هم مضبوطه شي. موږ د پرمختګ په حالت کې یو. پرونی خبرې چې پر بیلابیلو موضوعاتو وسوې ډیر ښې وسوې. موږ غواړو د هغه څه برعکس چې خلک یې وایي له یو بل سره خپل نظرونه په آرامه فضا کې شریک کړو. په ملګرو ملتونو کې د مرستندویه چارو دفتر مشر مارک لوکاک شمالي کوریا ته تر سفر وروسته د زیارت پر ورځ ویل د شمالي کوریا شاوخوا 40% وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. د نوموړي په خبره د هغه هیواد 40% ماشومان بیا د خوړو د نشتوالي له ستونزې سره مخامخ دي. دا له 2011 کال راهیسې شمالي کوریا ته د ملګرو ملتونو د یو چارواکي اولنی سفر و. د چهارشنبه په شپه د کرواشیا شاوخوا 1500 وګړو په پلازمینه زغرب کې د فوټبال نړیوال جام په سیمی فاینل کې د برتانیا پر وړاندې د خپلې کامی لوبډلې بریا ولمانځله. دا لومړی ځل دی چې د کرواشیا لوبډلې د نړیوال جام پایلوبې ته لار پیدا کړه. دغه سیالي به د اتوار په ورځ د کرواشیا او فرانسې د لوبډلو ترمنځ په مسکو کې وشي.